زمون په دې وطن کې ډېر سيزونه غیر ملکی شو تالي د خاورو لاړ پلیټونه غیر ملکی شو زمون په دې وطن کې په خوا دالو به قبول وو کبډي پر زبل وو کرخه به او پوړې به په بغه کبه ویستل وو چمونو ته به تلل وو پنډوس آبې جاوې کاږه ککی راړه ول وو پنډوس بره نیول وو نه حکي نه کرکټو دا کیلونه غیر ملکی شو تالي د خاورو لاړ پلیټونه غیر ملکی شو چې ګیره بچا پریښی وه هغه به ښه انسان و صحیح به مسلمان و اوس تشه نمونه پرېږدي په شان د انګرېزانو تصویر یې د پیریانو خبرې به کوي درته په شان د بزرګانو نو ټک وي د ټګانو هم ګیرې غیر ملکي شوي هم برېتونه غیر ملکي تالي د خاورو لاړه پلیټونه غیر ملکي شو یوه لویه حجره به وه ټول چمبه پې مامور وو بیټک ته کم ضرور وو ډیوه به بلېدله د هغې به پوره نور وو ډېر خلک به حضور وو کیسه به ګل بدین کوله وږ یخې به ګلپور وو محفل به څومره ګور وو دوه درې کسه چې کینی اوس باسونه غیر ملکي شو تالي د خاورو لاړه پلیټونه غیر ملکي شو نه خښته نه سیمټو صرف ویښ به و د ګټو کورونه او د خټو ستن سره میچن به به په ستن کې به ډي وټو په خوا کې به یې کټو اوربشي به خوړلې په بیساک کې غټو غټو خو مضبوط به و په مټو د سور منګي اوبه به وي پرجونه غیر ملکي شو تالي د خاورو لاړه پلیټونه غیر ملکي شو اوس داسې دور راغی چې په هر ځای کې مکان دی خولم پکې پریشان دی د چا نه چې تپوسو کې د پوز اویزان دی راز وړند پې اسمان دی خاوند که د ډېر مال دی خو ژوندونې په لړزان دی سوجونو کې روان دی دا نور څه وجه نشته د خرچونه غیر ملکي شو تالي د خاورو لاړه پلیټونه غیر ملکي شو پنځوس روپۍ چې وګټي نو خرچ کوي د سلو خود زور دی په ولو تنګ شوی هر سړی د ګوري راو د تښتېدلو عربو ته د تللو پیسه چې څه راځي دي دي د کور په جوړولو البو شرمېدلو او پښتو کې کوریشي وایي لفظونه غیر ملکي شو تالي د خاورو لاړه پلیټونه غیر ملکي شو.